بسم الله الرحمن الرحیم په تیر درس کې مونږه په مایکروسافټ اکسل کې په 홈 نیو او اوپن باندې خبري کړې وې دا غنلان دی بل کمانډ چې مونږ سره دی هغه په نوم د انفوی ته کې خپله مخکې چیز په انفوی باندې کار وکم راځم پسې و سیواز باندې کار کوم دلته د مثال په تور باندې ما ځان سره جدول جوړ کړ د خپل د کارمندانو لیکم چې ایمپلای آیډی ایمپلای نیم اغه روسی د بلسټي سلری دا اډوانس دی څومره پېش کې پیسې هغه سي او نت سلری دا موږ لیکو او جدول من جوړو دا امپلای ائیډي ځای مو ته ورکه کوم لیک چې چای کوي 01 او هم دا ائیډي می چې ده لاندې د سچلو کته دي پور راوستو د مثال په توګه باندې نوم اډیشو خان شو کسان دی دا ټول موږ سره چې کی مثلا ائی ټی بخش کار کوي ائی ټی افیسر څنګه دوی سلری تقریبا 30000 افغانۍ ده د هدیو کس ادوانس چانه د اگست 0 ده او نت سلری مثلا سمرکی کی محاسبه وي د سلری نه موږ هغه سم منفي میکو ادوانس سلری دا جدول د ته ماته سی خو څنګه فورمټ ورکو راغلم ریسکی یو فارمټ من انتخاب کوتادم دا ډیزاین من انتخاب کوه کې مې کلیک وکه اوس دا سم یو جدول لدا مثلا مشفکاری د غوړم ز په کمپیوټر کې سیف کوم د لپاره زرم څخه کوم فایل ته فایل ته راغلم سی انتخابومره ګور یو سیف دی یو سیوز دی سیو سیوز په منس کې فرق دی چې سی یو فایل کغه د ورډي کې د اکسل کې د پاورپوینټ کې د هر څه یو نوم باندې یو ځکه سیف کړی که غواړم هغه یو فایل چې تا په یو ځی کې سیف کړې په نوم باندې په مختلفو ځینو کې سیف کې بیا غته لپاره سیفز مونږ استعمالو په مختلف فرمټونو سیف کې هغه مونږه سیوز استعمالو په مختلف نمونو باندې سیف کې هغه لپاره مونږه سیوز استعمالو یعنی فرق دا ده چې دا یو فایل په یو ځی کې په یو نوم سیف کوي دا یو فایل په ډیر نمونو په ډیر ځینو کې په ډیر فرمټونو سیف کې دونه فرق ده اوس راځو عملی کار کو سیف میچکل انتخاب کو ټول غزایونه چې ما سره موجود دي زما په کمپیوټر کې هغه ما تخې ګورم لازم ما ایمیل لري ونډرايف اډرس ته یو ایمیل ما دلته ټکړای دي نو ونډرايف کې ځل تر ازما ته یو چیر انلاین غوړې د خپل ایمیل کې سیف کې د فایل کوم مهم فایل انلاین سیف کا نو چیر ستاسو کمپیوټر هم ورک شي تاسو فایل په انلاین په تاسو په ایمیل کې پرو ده هغه وروخته خلاصوول شي استعمال ولشي ونډرايف دي بل چیر د پی سي کې دلته کم ځای نه تا استعمال کړی دغه غوړې دا سیف کې ګورم ی ډرایو مې استعمال کړې د ډیسټاپ مې استعمال کړې دا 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 سې یو نک تي کې غواړې سیف کې کی دې کوم سیف کولې شته م چې نور را خپل په خوخه یو زیاده انتخابو ما هغه کې سیف کوم براوزر زم او کثیر تو غواړې نت ورک کې یا بل ځی کې را سیف کې کنا لکه ماغه انلاین کوم فسیلٹی تاسو لري لکه ون ډرایو نور سیسټمونه کې سیف کول غواړي د انتخابو ته اټو ا پلیس ستوم چې نا کمپیوټر کې خپل پتابه دې یو زیاده انتخابو مته نوغه د پر بچی ترزی براوزر به نه زی براوزر چلار... چې کوټی دي دا ګوري دا کوټی دي کمپیوټر ډیسټاپ کې غواړی سیو کی ډاکومنٹ کې ډی ڈرائیف کې ای ڈرائیف کې صرف ميران دا ډیسټاپ کې سیو کول غواړم مل طرحم ډیسټاپ منتخب کوم کله کله دلته ډیسټاپ ورک شي کدی ځین ورک شو ډیسټاپ تاسو دغه نوم کولای شي ډیسټاپ پیدا کله دلته راځي دیزونه کلیک وکي دیز مثلا ما دا انتخاب کړی یا بل ځای منتخب کړو دا انتخاب کړو نو دیز نوم کوم کول شي پیدا کوپټ خپل ډیسټاپ پیدا ګور ډیسټاپ منتخب مستقیم ډیسټاپ راځي دا چا په نامي سیف کې ځای چې انتخاب کوم زته چې دا ایمپلاي ایمپلايس سلري شیټ دې من په نوم بنځه چې کوم په کمپیوټر کې سېف نو دا چې د زیاتو ته انتخاب کوم د انتخاب کا هر نو سره به باندې کلیکې سیف باندې سیف مې کلیک او راځه دا فایل بنګه نو وګوره ما سر پرېټ شپ کې یو شیټ جوړ شو ورک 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 بوک پیدا شو ځکه د اکسل فایل ته سول کېږي ورک بوک ول کېږي ورک بوک پیدا شو او دا غنوم د ایمپلای سې لريشید خدای شي چې کلک کم خلاصي احيان ته تاسو وڅېورور دغه شیت غوړم زه قلف کم پاسورډ ته ورکم نو څنګه کولای شم میو فایل د پاسورډ ورکم پکسل پروگرام کې اول خدای شي چې ګور کچې رس نوې وربوک واخلم کنټرول ان کلک کم نوې وربوک واخلم زه دغه ډیټا بیا واخلم ديزنه کاپی کوم ټوله دا ډیټا مې ټوله کاپې کړه صحیح شو او راهم د بېل ورګو کې مدل ته پیسټ کړه اما غلیکل غواړم په بل نامه بنصیف کوم دازل خو پاسورډ تر کومه اف خانې فایل به تبندوم دا دام خلاص کړه دا مې بن کړی چې نه صحیح شوه دا بن شو دا فایل ماتره سیف کړن دي لازم فایل ته فایل ته چیرې غلم سیف ته سیف ته چیرې غلم براوز من انتخاب کو کمزګی دا سیف کړئ سٹاپ ته چاپ نامه باندې دا زورتم چې امپلایز امپلایز جنوري سلری شیټ جنوري میاش د کارمندانو د جنوري د میاشتې د ماش شیټ نو دا ځلک غواړي پاسورډ ته ورکې موږ دلته براسي شیټ براسي ټول سره ټول سره چیرا غلي ګورل سر مون سره یو کمانډ په نند جنرال آپشن دی ته براشي دته چیرا غلي د چیرته سیف کول غواړي ان دا او بخي س پاسورډ ته ورکول غواړي ځور ته پاسورډ ورکوم درې دوا یو هر پاسورډ چې ته ورکې فرق نه کوي که دوه پاسورډ دوه قسم پاسورډ مونږ غواړي یو پاسورډ او مو اپاند یو پاسورډ ته مډیفای دی بل پاسورډ مثلا د دې ځکه دري دو یو مټول لیک کنه د دې ځکه یو دوه دري ولیکم اوس ګورئ چې کچيري د دې دوړ کومنس کې فرق چیرې کچيري ځله فایل سیف کوم به خلاصو ما کاول کا ځل پاسورډز ما یادوسي ځ فایل خلاصول ش مختغیرات پکې نشم راوستل ځکه پاسورډ او پن ستایزه ده خو پاسورډ موډیفایس تا اېز ده نه ده نو په دې خاطر باندې مونږ صرف هغه فایل خلاصول شو بس نور نشو کولای मतलब دوا غاستو نو دغه پاسور بیا دوه ځله مې نه واړی او کې کلک او کې شری کلک بیا پاسور ته پنور ک یو دوه درې نو وبخه درې دوه یو کنه درې دوه یو او بیا دا پاسور ته پنور کومه موډي فای ورکومه یو دوه درې هغه نو سسی باندې کلک کوم سسی باندې مکلي کو نو زمونږه هغه سکیږي زمونږه فایل به سیف شي زمونږه فایل سیف شوه راځي وګوري په ډیسټاپ کې مونږه فایل جوړ شو ور بوک جور شپنم در جن امپلايز جنوري سيلري شيټ دا چې خلاصوم دا پاسورډ لري مسله ګورە پاسورډ لري خو دا اول پاسورډ شوتور کوم دا پاسورډ د دې پردې چې دا فایل خلاصووله وي خو تغیرات پکې نه شولای سي ګور زه پاسورډ پاسورډ اوپن چيو درې دوايو دا مې یاد دا مليکه او کې مې کلیک وکه اوس کچېری دابل پاسورډ ما ته یاد ني زه دا کول شم ريد اونلي خلاص کوم وی ګورم کتل شم کنه شم کتلې او تغیرات نشمر اوستلې بکی دلته دل تغیرات راضی او ستو وځه د تغیرات خوراغ لوستس خودا تغیرات په غفایل کې کی نسیټ کیږي زشه ګره کله فایل تراشمه سیو ورته ویم سیو ما ته دی فایل کیتو تغیرات نشرا اوستلې ځکه د ریډ اونلي دی خو کچی دی ابل پاسورډ متورکمه ګوره تام بیا کلوز کو ډونټ سیو انم کلیک کو دا دم بیا خلاص کړئ فایل یوزل پاسورډ درې دو یو او بیا پاسورډ دو یو دوه درې کوچ کل اوکی باندې کل کومه اوس خلاصي گیم تغیرات امرا وسته مثلا ماده 10 چلو کدانه هم نمبر قسم ډیلیټ کو رائټ کلیک مې کو دلتا دارام مکمل ډیلیټ کړه اوس سکل فایل تراشمه سیو باندې کلیک کومه تغیرات په دې کې سیف شو کنه شو سیف نو هدف مې دا و چې یو پاسورډ ته اوپنو سیف وا پاسورډ تو اوبل مون سره پاسورډ ټو موديফাই پاسپورت موډي فاي اوپن فومنس کې فرق دا ریش دی بنته صرف فایل خلاصول شي او پن کوله شي او پدې بنار کې ته اډيټ کوله شي خو کچېري دا 10 13 دا 9 13 فایل خلاصيږي کار نه شي کوله پکې کچېري دوه ډل متور کې بیا هم خلاصول شي هم فلګي اډيټ کول شي داس وخت استعمالي مثلا زه یو شیت جوړ کوم یو موضوع باندې می کار وکړم زه غواړم دا فایل نور کسان سره شریک کوم صحیح وا دا نور سره شریک کوم خو دسی اجازه ورته کوم چې صرف خلاصو ولې وشي کتلې وشي نور پکې تغیرات راوستلې ونشي کچیر ستا په ذهن کې د سوال ګرځي چې استاد منګه غواړو ستا په ذهن کې د سوال ګرځي استاد من دې غواړو چې فایل د خلاصم شي پاسورډ نه لري خصوص د پکې تغیرات راوستلې نشي خلاصېګري بغير د پاسورډ نه او فایل کې د <تصف> تغیرات نشي راوستلې د دې لپاره چې کوم مثلا امدا لیکل ما وا غسلو دا می کاپې کړو او بل ور بوک نو واغ سکن کنټرول ان مې کلیک اوپن مې کړه او بخه پیسټ مې کړی کل دلته او دا خنې فایل بیرته بندوم ګور دا مې بند کړ بیرته دا مې چې بند کو اوس راځم سه چر کوم دا سیف کوم فایل ترغلمه ورته دا سیف کوم چیرته سیف کړ براوز ته زما ډیسټاپ کې سیف کوم دا چا په نوم باندې مثلا لیکمه چې امپلایز फेब्रुवारी سېلري شیت نوم یې تسر بدل کړه دا ځل ګور پاسورډ نور کوم ټولز سم راځم سیو باندې مې کلیک فایل زما سیف شو خوس لیکل کی کچره تغار څو پکې لیکل کولایونه شي ته د پرمو سر مختلف کمانډونه نورم دي مثلا دلته ګوره سه فارمت رزم پروتیک شیټ په نامه باندې کوماند دي دلته پاسورډ جوړ کوم او ملي کې څه اسات او کې ملي کې اسات اوس دا فایل ما سیف کړه هغه فایل ته دا می سیف زکه تغیرات مشره اوس دا پکې سیف شي اوس دا فایل چې سو خلاصي ډب ډایرک خلاصي اټس مشکل نشته خو پدې کې نه پلیکلو کې تغیرات راو وسل شي نه نیو لیکل کول شي کېږي لیکل پکې اټس نه کیږي څه ښه نو دا مو سره چی شي سیف کچی تاسو دا غلیکل په کاري دا غلیکل دا لیکل تاسو په کاري از پی ڈی اف مثلا یو چاته پی ڈی اف په شکل لګي نو څه چل وو کې دلته فایل تراشي چی سیف تراغلي سیف ته اوس سیف زګه ਕਰਨه چی ما یوزل سیف کړلې سیف ته راشي او سې وس تراشي براو سې براشي زته هم دا ډیسټاپ کې سیف کوم امده غلیکل که ماګم داسري په پيډي اف فارمټ کې سیف کوم دي ځنه به تاسو فارمټ بدل کړی او دا ګوري پيډي اف فارمټ تاسو ته کېږي چې ولړټو دي چې موږ سره پيډي اف فارمټ سره بالکل ستدا کوي پيډي اف من انتخاب کو او بیا موږ سره چالو کې سیف بنومکلي کو اوس همدغه لیکل ما صرف پيډي اف شکل کې سیف شګور دا تاسو کلوز کې دا د خپل خلاص شوم سره نو دا موږ سره چې سیف وځ پيډي اف کچې موږ وغوړ چې یو فایل ز پيډي اف سیف کو په دغه شکل باندې سیف کیږي صحیح سیو ستو PDF فارمټ انتخابو نوم او تنظیم انتخابو فایل سیو کیږي صحیح و دا ننلاند ګورم سره خدمات دی خدمات سره کار کوي ګور کچیر مونږو وډ یو فایل پډېر نو مونږ سیف کو پډېر زه نو سیف کو پډېر فارمټ نو سیف کو دغه لپاره سیف استعمالو مثلا دا فایل ز کلوز کومه دا می کلوز کومه دا فایل ما سره دی کنه دی دا فایل مخ خلاص کو اوس دا پاسورډ لري نلری کوڅ کېره ته غواړې چې دا د پاسورډ ورکې دا هم په سیو وس باندې کې کغواړي په ډاکومېنټ کې سیف کې دا هم په سیو وس باندې کې کغواړي پاسورډ تور کې دا هم په سیو وس باندې کې لکه څنګه ګوري راغلم فایل ته سیو وس سیو وس ته راغلم براوزمن انتخاب کو ما ته داتا پر ډیسټاپ کې سیف کړئ زه تم دا ځلې په ډاکومېنټ کې غواړم سیف کې کنه سیف کې ګورې سیف مې ټیک په ډاکومېنټ کې ما فایل سیف شو ګورم مخ کې ځل باندې دي کې پاسورډ نو اوس غوړم پاسورډ تورکم بیا راځم سیوست سیوست راځم براوز انتخابم ورته مندازل په ډیسټاپ کې د سیف کومه خو پاسورډ تور کومه راځه ټولز ته جنرال آپشن ته پاسورډ تورکا اسات لاندې مسدولیکو برامه مسدولیکو دا پکوم اسه اسه اوکی بیا مسدولیکو اوکی بیا مسدولیکو اوکی بیا سیف یس انتخاب زکه ماتول د فایل مخ کې پرینه مو باندې سیف شو تنبيه سیف کا اوس تاسو ګورئ د فایل مخ کې پاسورډ درلودل نه درلودل ډبل کلیکو کا اوس ومانه پاسورډ وړي یعنی د سیف او سیو پسمن کی فرق داره چې سیب یو فایل په یو نوم سیف کوي په یو ځای کې سیف کوي په یو فارمټ کې سیو پس په یو فایل په ډیر نومونو په ډیر ځایونو په ډیر فارمټونو کې سیو کوي شارټ کټ کیدای ته لپاره چیرې شارټ کټ کی تاسو څنګه ګورئ د سیف شارټ کټ کی چې موږ سره یو ډول دی ها د سیف شارټ کټ کی موږ سره کنټرول اس ته چې شه کنټرول اس ګورې نو به ور بوخ نو هغه اس کنټرول ان می کلیک وکړه چې کله ز کنټرول اس کلیک کما نو سیو ماسره خلاصېږي خلاص شو خلاص نه شو درې سیف رغې او سیوس شڑک کوي چې دا اف 2 اس اف 2 اس چې کله تاسو کیبورډ نه کلیک یې ګورې اف 2 اس کلیک وکړو ماته شي راځي سیوس راځي نو داو ماسره چی شي فایل کې سیف او سیوس په انفو باندې به ان شاء الله بلورस्कार کوو